څنګه چې تاسو ته معلومات دي ملګرو چې پاکستان الحمدلله د دنیا نمبر 1 ټیم جوړ شو. دا د هر هغه کس ارمانو ملګرو څوک چې په دې خاوره باندې مین دي. دا د هر هغه کس ارمانو ملګرو څوک چې غواړي چې پاکستان په ترقۍ باندې لاړ شي. که چېرې ملګرو د دنیا د کرکټ دغه لیست دنیا باندې شو کیږي نو د پاکستان نوم هغه پکې په 1 نمبر دی په ټوله دنیا کې. الحمدلله نن څومره چې هم د کرکټ پین دي نو هغوی به د پاکستان زنده‌باد نارې وهي او د چا صفت به کوي ملګرو؟ د پاکستان صفت به کوي، د پاکستان کرکټ ټیم صفت به کوي چې دا هغه ټیم دی چې پاکستان کرکټ ټیم یې د دنیا نمبر 1 ټیم جوړ کو او د پاکستان نوم یې په ترقۍ باندې بوتلو. خو دغه اعزاز ملګرو د 1973 نه راواخله د 2023 پورې دغه اعزاز چا هم په خپله نامه باندې کړی نه و. هغه اعزاز الله جل شانه چاله ورکو؟ کنګ بابر اعظم له. دته دا کنګ اسې نه وایي ملګرو، کنګ ورته ځکه وایي چې دا د دنیا بهترین بیټسمین دی، نمبر 1 بیټسمین دی او پاکستان کرکټ ټیم یې کوم ځای ته ورسو ملګرو نو هغه ټولې دنیا ومنله چې پاکستان د دنیا نمبر 1 ټیم جوړ شو او دغه اعزاز کنګ بابر اعظم په خپله نامه باندې کو. کنګ بابر اعظم په خپله انټرویو کې یو ډېر بهترین خبره مخې ته راوړې ده، هغه به در سره په دې ویډیو کې شریک کوم. د کنګ بابر اعظم حوالې سره یوه بله ډېره اهم خبره ملګرو چې 9 کاله مخکې هم په دغه ورځ باندې چې کله د پاکستان او د نیوزیلینډ اخري 4م میچ و نو هم په دغه ورځ باندې کنګ بابر اعظم پاکستان کرکټ ټیم چې کوم کیمپ دی د سینیر کسانو نو هغه یې جوین کړی. د 9 کاله دغې محنت کنګ بابر اعظم کوم مقام ته ورسو نو هغه ستاسو د مخې ده. نن به د کنګ بابر اعظم په دغه ریکارډونو باندې خبرې کوو او د چا خلاف یې څومره رنز کړي دي او د چا خلاف یې ښه پرفارمنس دی دغه پوره ډیټیل په دې ویډیو کې. خو اوله کې ورته یو 2-3 شعرونه ډالې کوم خو ویډیو به ګورئ شیر کوئ. دا به راسره واده کوئ ملګرو ځکه چې څوک هم د پاکستان ترقي غواړي او غواړي چې پاکستان په دنیا کې په ښو لفظونو باندې یاد شي نو موږ له دې ویډیو له مینه پکار ده. دغه یو څو شعرونه کنګ بابر اعظم ته ډالۍ وي چې وخت به ثابت کي چې سیلی څوک دی، توپان څوک دی او چغې د هرې خولې به واورې په موږ ګران څوک دی. نن د هرې خولې نه دغه اواز راخیږي ملګرو چې کنګ بابر اعظم زنده‌باد. کنګ بابر اعظم څوک دی؟ دا زموږ د پاکستان بچی دی چې د پاکستان کرکټ ټیم نوم یې په ډېرو غټو لفظونو باندې دنیا ته شو کو. اول خو در سره ملګرو دغه ریکارډ مخې تقدمه چې کنګ بابر اعظم په 98 میچونو کې پاس ټیسټ چې کوم 5000 رنز دي نو په خپله نامه باندې کړل. دا واحد یو کلاړي دی ملګرو چې په دومره کمو میچونو کې هغه دغه دومره غټ ریکارډ په خپله نامه باندې کو. او دغه شرټ کې چې کوچ هغه د 5000 چې کوم شرټ دی نو هغه ورله ورکو. د پاکستان کرکټ ټیم چې کوم کلاړیان دي نو هغې ټولو ورله ډېره زیاته مینه ورکړه. دغه ریکارډ چې کوم دی ملګرو مخکې د چا سره و؟ د هاشم آملا سره و. خو د 100 نه بره هغه میچونه لوبولي او 5000 دغه رنز یې کړي. نو کنګ بابر اعظم دا واحد کلاړي دی چې په دومره کمو میچونو کې ملګرو هغه دغه 5000 رنز پوره کړه. خو که چېرې کنګ بابر اعظم پسې دغه چې کوم د پاکستان هغه دغه غواړي چې پاکستان دې په ترقۍ باندې نه ځي او په ښکته دې لاړ شي نو هغه کسان نو که چېرې کنګ بابر اعظم یې د مخې نه لرې نه کړو او 200-300 کنګ بابر اعظم ولوبول نو انشاءالله العزیز چې دا ریکارډ به چېرته هم څوک مات نه کي او کنګ بابر اعظم به نور داسې ډېر ریکارډونه په خپله نامه باندې کي. که چېرې د انډیا ټیم باندې نظر واچولی شي ملګرو MS دوني تاسو کتلی شئ چې هغه څومره ډېر میچونه د انډیا د طرف نه لوبولي. میرات کوهلي تاسو وګورئ ملګرو، میرات کوهلي اوس هم د انډیا په ټیم کې دی. ولې په ټیم کې دی چې د هغه بهترین پرفارمنس دی. که هغه نن سرې سترګې ګرځي او هر چا ته بدماشیانې کوي نو هم د دغه پرفارمنس د وجې کوي. خو که د کنګ بابر اعظم وګورئ ملګرو نو یو خاکساره خوی ورله الله جل شانه ورکړی دی، نه خو هغه غرور کوي او نه تکبر کوي. نو 98 چې کوم میچونه هغه ولوبول او 5000 پاس ټیسټ رنز یې په خپله نامه باندې کړه. په دغه 98 میچونو کې ملګرو 18 سینچریانې دي. نو که چېرې کنګ بابر اعظم 200-300 میچونه ولوبول نو انشاءالله العزیز چې د میرات کوهلي او د سچن ټنډولکر دغه د سینچیانو ریکارډ به هم په خپله نامه باندې کوي. خو الله دې وکړي چې داسې قسم څوک راوچت نه شي چې د کنګ بابر اعظم په کیریر باندې نظر واچي چې یاره دا ختمول پکار دي. الله دې د هغې خلکو دغه چې کوم سوچ دی الله دې د خاورو نه لاندې کړي. ځکه چې بیا د دغې خلکو سره چې کوم سوچ وي نو د هغې سره د بهر ملک هغه چې کوم سازشونه دی هغه ورسره ملګري شي
او د یو ښه کلاړي په کیریر باندې هغه کوشش کوي چې یاره په دې باندې خاورې واچولی شو دا د مخې نه لرې کړی شي. بل ملګرو تاسو د سیټ کې کتلی شي چې کنګ بابر اعظم د چا خلاف ډېر رنز کړي دي. نو په هغې کې اولنی چې کوم دی ملګرو تاسو کتلی شي د انګلینډ خلاف د کنګ بابر اعظم بهترین پرفارمنس دی او انګلینډ تاسو ته پته ده چې د دنیا بهترین ټیم دی. نو د یو ښه ټیم خلاف د کنګ بابر اعظم ریکارډ وګورئ ملګرو چې په 19 اننګز کې هغه 816 رنز کړي دي. انګلینډ خلاف یې دغه ریکارډ دی او بیا د نیوزیلینډ خلاف چې اوس پاکستان کې په دوره هم دی د نیوزیلینډ خلاف په 18 اننګز کې 783 رنز کړي. بل ملګرو د ویسټ انډیز خلاف 10 میچونو کې 717 رنز کړي دي. د استرالیا خلاف یې په 9 میچونو کې 588 رنز کړي دي. د ساوث افریقې خلاف ملګرو په 10 میچونو کې 523 رنز کړي دي. د زیمبابوې خلاف یې ملګرو په 8 میچونو کې 459 رنز کړي دي او بل ملګرو د نیدرلینډ خلاف یې په 3 میچونو کې 222 رنز کړي دي. د انډیا خلاف یې ملګرو 158 رنز په 5 میچونو کې کړي دي او د افغانستان خلاف یې په 2 میچونو کې 111 رنز کړي دي. دغه چې کوم ټوټل ډیټیل ملګرو هغه مې هم ستاسو سره کېښودو. نور هم ډېر غټ ریکارډونه کنګ بابر اعظم ملګرو په خپله نامه باندې کړه. د پاکستان سټار زموږ پښتون ورور شاهد آفریدي هغه هم ټیوټ کړی دی. پاکستان کې ټیم ته مبارکباد هم ورکړی دی او کنګ بابر اعظم ته 5000 چې کوم پاس ټیسټ رنز دي نو د هغې مبارکي هم ورکړې ده. خو کنګ بابر اعظم بیا زموږ هغه پښتانه وروڼه کوم چې پاکستان کې ټیم کې دي او د پاکستان چې کوم ټوټل ټیم دی نو د هغوی په باره کې کنګ بابر اعظم ډېر ښکلي لفظونه مخې ته راوړل او بیا دا یو خبره ډېره بهترین خو دا خبرې د اورېدو دي. دا خبرې واورئ بیا په یو دوه خبرې کوو. मेरे लिए तो काफ़ी ऑनर की बात है कि पाकिस्तान नंबर 1 बना और उसका मैं उस टीम का कप्तान हूँ और मेरे ख्याल से पूरे पाकिस्तान को मुबारकबाद और उनकी सपोर्ट पीसीबी को मैनेजमेंट और स्पेशली प्लेयर्स जिनकी वजह से हम नंबर 1 बने और उनकी एफर्ट और जिस तरह उन्होंने एफर्ट दिखाई मुश्किल टाइम में डिफरेंट टाइम में तो ये चीज़ें काफ़ी बाउंड रखती हैं और सब एक दूसरे की परफॉर्मेंस से खुश होते हैं. जो सबसे अच्छी बात हमारी है जो यूनिट की और हमारी टीम के कि एक दूसरे की परफॉर्मेंस से खुश होते हैं और कोई भी ऑन द डे अगर उससे नहीं होता तो हम कोशिश करते हैं कि उसको कवर करें परफॉर्मेंस से ही और जो हमारा ड्रेसिंग रूम है उसमें हम पॉजिटिव चीज़ों को डिस्कस करते हैं पॉजिटिव बात करते हैं और कोशिश करते हैं कि नेगेटिव को बाहर ही रखा जाए गेट से. د کنګ بابر اعظم سره په ټیم کې ماشاءالله الله جل شانه داسې کلاړیان برابر کړه چې کنګ بابر اعظم په خپله هم حیران دی چې کم یو ډراپ کم او کم یو ولوبم او هر یو کلاړي د خپل ځان نه زیات محنت کوي او پاکستان کې ټیم ته ترقي ورکوي. نو تاسو کتلی شئ ملګرو فخر زمان په دې سیریز کې الحمدلله د دنیا 2م نمبر بیټسمین جوړ شو. اول کنګ بابر اعظم دی بیا پسې په 2م نمبر څوک دی ملګرو زموږ پښتون ورور فخر زمان. نو پاکستان کې ټیم کې چې کوم پښتانه دي بیا چې کنګ بابر اعظم دا خبره کومه مخې ته راوړه چې مونږ یو بل سپورټ کوو. که چېرې یو کلاړي بیټ پرفارمنس وکړي خراب پرفارمنس وکړي نو مونږ هغه ته نه محسوسو چېرې تا خراب پرفارمنس وکړو هغه له مونږ حوصله ورکوو او حوصله ول اوچتو. که یو کلاړي ښه پرفارمنس وکړي نو مونږ هغه ته هغه خبره مخې ته ږدو چې هلکه تا خو حد وکړو مونږ یو بل سپورټ کوو. نو دا پکې ډېره زبردسته خبره مخې ته راغله نو دې باندې هغه ټیم مخکې ځي او کامیابي هغه وویله چې الله پاک ورکوي. ویډیو شیر کوي او ښکلي لفظونه د پاکستان کې ټیم دپاره او د کنګ بابر اعظم دپاره لازمي زموږ سره شریک کوي. خو ویډیو به ګوره شیر کوئ. چېرته مې الله مخاد آباد او خوشحاله ساته. اخر کې یو آواز پاکستان زنده باد. پاکستاني کرکټ ټیم زنده باد. تل دې وي آباد دې وي زموږ وطن پاکستان دې وي او مسلمان دې دل وي. الله پامان.